کاکا څونه وخت نه کار کې دلته او دلته دولس کال دولس کال او شو کار کې او دې بازار ته خیر څنګه دی بازار شکر او دې نوې حکومت سره بازار به مزه شوی نه دی نه نه اسلامي حکومت سره نه نه خبر اور دې او دا ورځ چې دې ګوخه خوارین تا کړی دا کنه ډیره خواري دې کړله او دا څونه وخت تیارې دا سبای وختي وختي ها ډیره خدا ده بس دا څو شاتونه زه اخلو مننه خوشاله اوسې چې موږ دې وخت راغلو مننه خورا ده اجدي كلك دغه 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 كيو نمبر شيبر برو Gracias.